د معاذ په نامه باندې یو صحابي دی، دغه پر محمد رسول الله باندې ایمان راوړی، لیکن د پلار یو مشر دی، د یو قبیله مشر دی، د عمرو بن الجموح په نامه باندې. هغه یو بت جوړ کړی دی له لرګي سره، هر سهار هغه بت پرېمینځي او په اوبو باندې صفا کړي، له هغه وروسته پر هغه باندې عطر ولګوي، مخ ته کښېږدي، عبادت یې کوي. دا معاذ د زوی دی او داسې نور صحابه کرام یو څو کسه ورسره ملګري سو، مشوره یې سره وکړه چې نن چې کله ماخستن دی بیده سي، موږ به د بت رااخلو یو ځای بې غورځو. نو چې کله یې پلار بیده سو، دا زوی او نور صحابه کرام ورسره ملګري دي، هغه بت یې راواخیستی، یو ځای په یو مرداره کنده کې وغورځوئ. سهار چې دی راپورته سو، چې ویې کتل هغه خپل خدای نسته، شاوخوا پسې ګرځي چې دا اوس چا وړی دی، بله وار یې په یو کنده کې پیدا کړو، یو مرداري په مرداري کې پروت دی، بیرته یې راواخیستی، صفا یې کړو، بیا یې عطر باندې وموښل، خپل مخ ته یې کښېښوی، عبادت یې کوو. دا د قبیلې مشر هم دی، زوی یې ایمان راوړی دی، صحابي دی، لیکن پلار یې تر اوسه پورې لا ایمان نه دی راوړی. زوی دویم وارې بیا دا طریقه ورسره وکړه، دریم وارې بیا دا طریقه ورسره وکړه، هغه بت پیژنې وغورځوئ. څلرم وارې چې کله څلرمه شپه سوله، پلار یې راولاړېږي، د هغه بت ته یې خپله توره ور په غاړه کړله چې د خپل ځان دفاع ته په خپله باندې وکړه، که هر څوک و تا ته راتلو هغه قتل کوه، ځکه هغو خو و دغه بت ته و دې لرګي ته د خدای عقیده ولل. چې کله څلرمه شپه سوه چې دی بیده سو، بیا معاذ راځي، خپل ملګري ورسره دي، د ده زوی ده، هغه توره یې ځینې کښېښوله، د لرګي خدای یې یوړی، یو ځای مردار سپی ده، له هغه سپي سره یو ځای وتړی، یو کندې ته یې ور واچوئ، پر هغه باندې داسې راټال کړو. پلار چې کله سهار راپورته کېږي، د عمرو بن الجموح په نامه باندې دی، دا د یو قبیلې سردار دی، مشر دی. شاوخوا یې وکتل، په هغه زاړه ځای کې هم نه دی پروت، له ډېرو کتلو وروسته یو ځای پیدا کړو، له سپي سره هغه د ده خدای یو ځای دی. بس په دغه ځای کې فیصله وکړله چې دغه خدای خو ما ته ګټه نه رسوي، دا څنګه خدای ده چې خپله دفاع نسي کولی، توره مې هم ور په غاړه کړله، د خپلې توره ورسره د دشمن دفاع نسي کولی، دی له دې څخه یوسي په مردارۍ کې وغورځوي. نو رالی و معاذ ته او صحابه کرامو ته رالی، د محمد رسول الله دین یې ومنئ. نو په مدینه منوره کې ډېر کسان منور په ایمان باندې شو، ځکه الله تعالی اوس د دې اراده کړې ده چې محمد رسول الله له مکې څخه مدینې ته هجرت کوي، نو هلته یې اول وارې لا ډېر مسلمانان پیدا کړو.